الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جزوة من النار لعلكم تصطلون فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أي يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأنا ألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعاقب يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين صدق الله مولانا العظيم. دا د موسی علیه السلام واقعا شروع ده. نو کله چې موسی علیه السلام شعیب علیه السلام سره کومه معاهده کړې وه د 8 کالو یا د 10 کالو د 8 کاله به لازمن وو او د 10 کاله دا تفضل او مهرباني وه. نو چې کله موسی علیه السلام هغه اوږده نیټه تېره کړه ځکه پیغمبران علیهم السلام چې نو دا اهل وفای او دا همیشه په اکمل باندې عمل کوي. نو حضرت موسی علیه السلام دا 2 کال په ځای 10 کاله تېر کړه. نو چې کله دا معاهده برابر شوه نو موسی علیه السلام د خپل ملک طرف ته او د خپل ښار طرف ته دوباره اراده وکړه. نو خپل بال بچ ځان سره روان کو. شعیب علیه السلام ورته چې کوم څاروي او ګډې مډې ورکړې هغې هم را روانې کړې. اوس د مدین نه مصر ته راځي. نو د مدین نه چې مصر ته راځي نو په لار کې دا کوی تور دی دا په دې لار کې دی. دې ځای ته موسی علیه السلام راورسېدو. توره شپه ده او باران وریږي او جمي شپه ده یخ باد هم لګي. دنه لاره ورکه شوه او نورم یخنیم ده. دا ګډې هم په دې تیارې کې ترېنه خورې شوي دي. دا هم دې مفسرینو لیکلي چې دا بیبي بیماره هم ده د ولادت. نو حضرت موسی علیه السلام ته د دې کوی تور په غاړه کې اور ښکاره شو. نو موسی علیه السلام خپلو بچو ته وایي چې تاسو دلته کښېنئ زه ورځمه. دا اور ما ته په نظر باندې راغی. نو دا اور خو به چا بل کړی که نه. نو د هغه کسانو نه به د لارې ته معلومات هم وکړم او که دا نه وي نو تاسو له به ترې اور راوړم تاوده به شئ. موسی علیه السلام لاړ. چې لاړ هلته ونه ده اور په هغه ونه باندې لګېدلی دی. خو ونه سوځي نه چې څونه اور تیزیږي نو دا ونه شینوالی زیاتوي او ونه پکې تکه شنه ده. موسی علیه السلام په دې نظاره کې دی په دې کې اواز راغی هم د دغه ونې او د دغه طرف نه چې ای موسی زه الله رب العالمین دا تا سره چې خبرې کوي دا تا چې اور لیدلی دی دا نور دی دې کې ستا پروردګار دی او د تمام مخلوق پیدا کوونکی ذات دی او ته دا امسا دې وغورځوه. چې امسا یې وغورځوله هغې نه یو مار ساز شو ډېر لوی دی او په
منډه کې د چمچمار په شانتې دی. موسی علیه السلام شا کړو، بس منډه کړه او را واپس نشو. الله ورته ویل چې موسی اقبل، ماته رامخ کا، راشه را نږدې شه، ولا تخف، مه یېرېږه، انک من الامنین، ته خو د امن والا نه، تا ته زما په دربار کې به څه شی څه تکلیف ورسوي، راشه خپل دغه دی واله. موسی علیه السلام راغی، خپله امسا یې راواخیسته چې دا پرې خوله کې ورې لاس ورکړ چې راوچته یې کړ، نو هغه امسا. نو بیا دویم ورته الله وویل چې داسې چل وکړه چې دا خپل لاس دی پرې خپل ګریوان کې دننه کړه. نو دا لاس په تړه وباسي، دا به د نور د شعاعو په شانتې پړکېږي. او دریم دا کار وکړه چې دا خپل ښی لاس دی د دې ګس لاس په دې ترخ کې ورکړه او دا لاس پرې سې راکلک کړه. به دا ستا دپاره علاج دی، آینده دپاره به د هېڅ شي نه تا ته بیا یره نه راځي. اوس هم مفسرینو لیکلي دي که سړی اتباعا لموسی یو ځای کې ورته یر رالله او دی دا خپل لاس دننه کي پرې ترخ کې او دا لاس پرې راکلک کي او پرې سینه باندې داسې لاس کېږي، نو که هر څومره د ګبراهټ او د یرې ځای دنه به یره ختمه شي. اتباعا لموسی علی نبینا علیه الصلاة والسلام. دا استاذ ورته ګورئ. فلما قضا موسی الاجل، کله چې پوره کړه موسی علیه السلام هغه نیټې مقررې لا، او مفسرین وایي چې هغه اوږده موده پوره کړه، 10 کاله یې تېر کړه. وسار باهله، او لاړه بوی تله خپل بچو لره، آنس من جانب الطور نارا، وی لیده د اړخ د کوی تور نه اور لره، اور ورته په نظر باندې راغی. قال لاهله، ویل موسی علیه السلام خپل بچو ته، امکسو درنګ تیر کوي دلته، لکه آرام وکئ. انی آنستو نارا، یقینا ولیدومه اور لره. لعلی آتیکم منها بخبرن، کیدای شي چې زه راتلو کوم تاسو ته د دې نه بخبرن، پس خبر سره، زه به تاسو ته د دې نه څه خبر راوړم. او جزوة من النار، یا به زه راوړمه یو سکروټې لره د اور، تاسو ته به د اور یو سکروټه راوړم. جزوه اصل کې دا ده چې لرګی دی او په هغې باندې اور کې پروت دی او دا سر یې سوی دی او بیا هم هغه لمبله د هغې نه ځي، هغې ته جزوه وایي. موږ ورته سکروټه ووایه بس. لعلکم تسترون، دې دپاره چې تاسو ګرم شئ، لکه تاسو سمل چې موسم د یخنیو. فلما اتاها، کله چې موسی علیه السلام راغی دې اور ته، ما خو ښکارېده اور، خو په حقیقت کې نورو نودیا، نو آواز وکړی شو من شاطئ الوادي الایمن فی البقعة المبارکة من الشجرة، آواز وشو د هغې کنارې د خوړګۍ الایمن، چې دا خوړګۍ د حضرت موسی علیه السلام ښي طرف ته وه، او فی البقعة المبارکه، په هغه ځمکه چې د خیر او برکت ډکه وه. من الشجرتې، د آواز په حقیقت کې د هغه اونې نه راغی، ځکه چې دا من الشجرتې دا من شاطئ الوادي، دا من الشجرتې د هغې نه بدل دی. نو معنا دا ده چې آواز راغی د دغه کنارې د کندې نه چې ښي طرف د موسی ته وه، په هغه مبارکه ځمکه کې، یعنې د اونې نه راغی، د اونې د طرف نه دا آواز راغی. آواز دا و، یا موسی انی انا الله رب العالمین، اے موسی زه الله رب العالمین یم، د تمام مخلوق پیدا کوونکی یم، زه تا سره خبره کوم. وان القی عصاک، د امسا دې وغورځوه. موسی علیه السلام سبا امسا ورسره وه، ځکه چې هغه ګړې سره ولې او اوس هم ورسره ګړي دي.
او هر پیغمبر باندې الله ګډي سره ولیدي. هغې وجه دا ده چې دا ګډي ډېر خطرناک شی دی. هلته نه منډه کوي، هلته منډه کوي. نو دا چې ګډي سړی وسرئ نو په هغه کې ما دا د صبر پیدا شي. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبره وکړه نو صحابه ورته وویل چې یا رسول الله تاسو هم ګډي سره ولیدي؟ نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ما به د مکې والو ګډې بیزې علا قراري ته په یو څو قیراتونو به ما دا د دې ګډې سره ولي. او پیغمبر خو فرمایل داسې پیغمبر نه دی راغلی چې ګډې نه سره ولي. فلما رآها کله چې ولید موسی علیه السلام د خپل امثال را چې تهتزو دا حرکت کوي کأنها جانن ته وایي دا چمچمار دی. نو دا خو غټ دی خو په دې منډه کې او په دې چوش چابکۍ کې په شان دغه نري مار باندې دی. والله مدبرن موسی علیه السلام واوړي د شا کوونکې او ولم یعاقب نه رامخ کوي او تیز روان دی. الله طرف آواز راغی یا موسی اقبل، موسی راستون شه، ما طرف ته متوجه شه، ولا تخف او مه یریږه انک من الامنین، یقینا ته د امن والی نه، تا ته څه خطره ده. بل ځای کې وایي لا یخافو لدی المرسلون، زما په دربار کې پیغمبران نه یریږي. ته ولې یریږي؟ راستون شه. موسی علیه السلام راستون شه، خپله ابصای راواخیسته. دویم الله ورته ویل اسلک یدک فی جیبک، دننه کا د خپل لاس په خپل ګریبان کې. جیب اصل کې دی ګریوان ته وایي، خو د جیب ته جیب ځکه چې دا د ګریوان سره ټچ دی نږدې دی. نور جیب اصل کې دی ګریوان ته وایي. او د جیب ته چې جیب موږ وایو نو دا د ګاونډیتوب د وجې نه ورته وایو. او د لاس نه مراد ښی لاس دی، ځکه چې عام طور سره سړی د لاس استعمال کوي نو د ښي لاس استعمالي. نو دننه که خپل لاس په خپل ګریبان کې تخرج بیضاء من غیر سوء، روباسې به ته دی لره تک سپین من غیر سوء، بغیر د بیمارۍ نه. داسې نه چې دا سره برس بیماري به وي، نه. او دا د نور د شعاو په شانتي به پړه کېږي. حالانکه موسی علیه السلام د رنګ په لحاظ سره غنم رنګ و. وضمم الیک جناحک، او چونکې تا باندې یر راله نو وضمم الیکا پیوس که ځان ته جناحک دا خپل اړخ دی من الرهبې د وجې د یرې نه. دا لاس خیرواله او د ګس لاس په دې ترخ کې ورکا او دا ګس لاس په دسې رازور کا، دا ته ویل کېږي. نو تا نه به دا کومه یره چې راځي دا به بیا نه راځي. ته به آینده د دې نه ډېر لوی یرو سره مخامخ کېږي. دا خو ستا خپل همسا و مار د سا شو تا منډه کړه، دا به ته د یو لوی جابر ظالم مخې ته لاړ شې او به تا باندې قسمه قسم دباونه کوي، د مرګ دمکۍ به دلې درکوي. نو چې تا دا خطره بیا نه وي. او تاسو ته مول چې دقه مفسرین لیکلي دي چې که اوس دا کار یو سړی وکړي، یره ورته راغله او لاس راواخیسته او پرې ترخ کې ورکړه او لاس یې پرې راکلک کړه او دا سینه باندې دا لاس کېښوده، انشاءالله یره به ترې لاړه شي، هېڅ یره به بیا نه وي. فذلک برهانان من ربک، دا دواړه دلایل دي د جانبه د ربستانه. برهان هغه دلیل ته وایي چې هغه د یقیني مقدماتو نه مرکب شوي، هغې ته وایي برهان. او دا تسنیه ده، فذلک، په دا دواړه چې دي دا امسا او ید بیضا برهانان من ربک، دا دوه دلایل دي د جانبه د ربستانه. الی فرعون و ملئه، فرعون ته او د هغه جرګې ته او د هغه سردارانو د قوم ته، انهم کانوا قوما فاسقین،
یقینا دا فرعون او دا ملأ دا یو قوم نافرمان دی دغه نافرمان قوم ته ورشه او هغه نافرمان قوم ته دا دعوت ورکا او ستا معاونین به ستا د امسا او ستا د لاس دا ستا دلایل شو دا ځان سره وایه نو دا د دې آیاتونو ترجمه وه په دې کې څو خبرو ته اشاره راله یو دا چې الانبیاء اوفیا پیغمبران علیهم السلام په خپلو معاهدو باندې او وعدو باندې ایفا کوونکي په موسی قضا او فلجل موسی علیه السلام چې هغه کومه لویه اجلو اته کاله او لس کاله نو هغه اتمې پوره کو یعنی لس کالې پوره کړ چې هغه پوره لس دي دویمه مسله دی آیاتونو کې دا راله مشروعیت السفر بالاهل ځان سره سړی خپل بال بچم په سفر کې بوتلی شي او وقد يحصل للمرء ان يذل الطريقه او دام کله کې دې سړی نه لار ورکه شي موسی علیه السلام نه لار ورکه شوې وه او يحتاج الى شيء ويصبر او دا چې یو سړی محتاج شي او شي ته او دې پاګې صبر کوي لکه یخني وه انتهایی او د اور او د ګرمۍ ضرورتو نمبر 3 فضل تلك البقعة التي كلم الله فيها موسى هو من جبل الطور دغه ځای چې الله پاک د موسی علیه السلام سره پکې خبرې کړي دغه مقدس مقام دا په جبل طور کې و او دا جبل طور چې د مدین نه راځي مصر ته نو په لار کې راځي دین دا مسله مراله مشروعیت حمل العصا چې ځان سره امسا ګرځول دا امر مشروع دی جایز دی او لا سیمن للمسافر مسافر لپاره خو ډېر ضروري دی او راعي ماشیة سارور سرون کی لپاره او ساقیها یا دا مال چلون کی لپاره چې مال دی او زینب زیت بوزي او نمبر 5 مشروعیت التدریب علی الصلاح دا مشروع دا چې تاله د وسلې چل درځي قبل استعماله داسې نه چې تاله څوک ټوپک په لاس کې درکړي ته حاضر ډزې به پې کوو چل به پې زده شي نه اول به د ټوپک د چلولو چل زده کړې نو بیا به وروستو په هغې باندې ډزې کوې او په هغې به جهاد کوې او چې تا ټوپک په لاس کې نه راغلی ته بیا څه وچلې تا زه ټوپک درکړم وایم چې دا پاک کړه او ته یې پاکې او بیا ور وستی نه شي نو دا خو څه طریقه نه شوه که یا زه تا ته وایم چې ته په دې ټوپک باندې ډز وکړه او یو ډز به پې کې او دا مشین دی ته په یو ډز څنګه کې او ته چې به دا ټول به کې دا به پې څنګه کې دا ځان له دې درسونه دي ځان له دې سبقونه دي نو دا هم یو امر مشروع دی چې موسی علیه السلام د فرعون مخې ته ځي نو الله رب العزت د هغه امسانه د هغه په خپل دربار کې ورته مار ساز کړ نو دا یې هغه ته چل وښوده چې دا خو به ستا وسله وي ته به فرعون ښکار کې نو ته به یې څنګه یې دا کې نو که دا یې ورته ویلی چې زه ته کله موسی مخې ته د فرعون مخې ته لاړ شي دا به ته وغورځوې او مار به ترې ساز شي او الله ورته په خپل دربار کې ترې مار نه وی ساز کړی نو هلته به موسی علیه السلام د خپلې امسا نه یېرېدلی وی او په شا به روان نو تدریب او چل یې ورته وښوده چې د دې استعمال به داسې کې نو دې نه دا راووته چې ته به مسلمان خو مجاهدي او مجاهد چې نو هغه به جهاد اسباب استعمالي او چل به ورله ورځي او نمبر 6 دا دی لا يلام على الخوف الطبعي په خوف طبعي باندې یعنی طبعا یره د یو شي نه کول په دې څوک ملامته کېدی نه شي که موسی علیه السلام د خپلې امسا نه ویرېده نو دا سره ملامتیا خبره نه ده انسان دی او انسان طبیعت کې دا دی چې د مهلک شي نه سړی یریږي نو او اومه دا چې آیت العصا والید الله 2 معجزې ورکړې
حضرت موسی ته، یو ول امسا ورکړه او بل ورته ید بیضا ورکړه او زه اوس فرعون مخې ته لاړ شم. او نمبر 8 دا دی من خاف وضع یده علی صدره، څوک چې یریږي نو کیدی دی خپل لاس په سینه باندې، زال خوفه ان شاء الله تعالی، دا یره به خدای ختم کی. او نهم دا چې التندیم بالفسق و اهله، زورنه ورکړه الله تعالی په فسق باندې او په اهل فسق باندې، چې دا ډیر خطرناک خلک فاسقان او د فسق خاوندان، دا انتهایی خطرناک. الله دې موږ او تاسو په قرآن عظیم الشان کتاب باندې پوهه کی او دې سره سره دې الله موږ په دې باندې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي.